د سیمې، هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه د کندوز رادیو درنو اوریدونکو، ستړي مشي د وخت مو بخیر. په ماړم د کندوز رادیو څخه د دې سات تازه او مهم وروستي خبرونه ته نن سه شنبه د اقرب یا د لړم د میاشتې 28 د 2023 میلادي کال د نومبر د میاشتې 19 نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سیر احمد سایل وړاندې کوم، خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی. بغلان کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات ونیول شول. غور کې د نږدې 3 میلیون افغانۍ په لګښت د یوې پروژې چارې بشپړې شوې. او د پنشیر په 3 ولسوالیو کې یو دیش بستریز روغتیايي مرکز جوړیږي. اوس هم بشپړ خبرونه. بغلان کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات ونیول شول. د بغلان ولایت د امنیتي مسؤلین وایي چې دغه ولایت په بیلابیلو سیمو کې د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات نیول شوي دي. د یاد ولایت د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیر مولوي محمد نسیم ذوالفقار رسنیو ته وویل چې په دې عملیاتو کې 4 کلاشینکوفونه، 1 M4، 19 شاجورونه، 9 کړې ماشینګړي، توفنچې، 2 د هوان مرمۍ، 15 بکسې د دهشتي مرمۍ، 1 بکسه او 3202 د پیکا مرمۍ او 2 بکسې او 1402 د کلاشینکوف مرمۍ نیول شوې دي. ورته وخت کې د بغلان امنیه قومندانۍ د امنیت امر ویل چې د یاد ولسوالۍ او مهماتو ترڅنګ د یو شمېر وسلو د لیک په تړاو 1 موټر او 2 تنه هم نیول شوي دي. هغه زیاته کړه چې په دغه ولایت کې به هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې د عامه نظم په ګډوډولو لاس پورې کړي او شته امنیت وننګوي. غور کې نږدې 10 میلیونه افغانۍ په لګښت د یوې پروژې چارې بشپړې شوې. په غور ولایت کې د سیلابونو د زیانونو د مخنیوي په موخه د محافظتي لښتې د جوړولو چارې بشپړې او ګډې اخیستنې ته وسپارل شوې. د باختر اژانس د خبر له مخې دغه محافظتي لښتې د فیروزکو ښار په مرکز کې د یونیسف دفتر په مالي ملاتړ د نږدې 3 میلیونه افغانۍ په لګښت جوړ شوي دي. د یادونې وړ ده چې د دې لښتې د جوړېدو سره به د سیلابونو او د زیانونو مخه ونیول شي. او په پنشیر کې په 3 ولسوالیو کې یو دیش بستریز روغتیايي مرکز جوړیږي. د پنشیر ځایي چارواکو دغه ولایت په 3 ولسوالیو کې د دیش بستریز روغتیايي مرکزونو د جوړولو خبر ورکړی دی. دغه ولایت د والی له رسنۍ دفتر څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې دغه دیش بستریز روغتیايي مرکزونه د علي قدر امیر المؤمنین حفظ الله د حکم سره سم د پنشیر پریان درې او لومړی حصې ولسوالۍ په هغه سیمو کې جوړیږي چې له دې وړاندې اوسیدونکو په سختۍ د نور ولسوالۍ روغتیايي مرکزونو ته خپل ناروغان وړل او د لومړنیو روغتیايي خدماتونو پرته بستر روغتیايي خدماتونه نه درلودل. د خبرپاڼې د معلوماتو له مخې د پنشیر ولایت دغه ولایت د عامه روغتیا ریاست مسؤلینو ته د روغتیايي مرکزونو لپاره د مناسبو ځایونو د ټاکنې لارښوونه وکړه تر څو ولسونه وکولی شي په اسانۍ ورته رسیدنه وکړي. ورته واقع پرون د یادو روغتیايي مرکزونو لپاره یو شمېر ولسي خلکو خپلې ځمکې وقف کړي او ولایتي ادارې ته یې ډاډ ورکړ چې د یادو روغتیايي مرکزونو لپاره خپل همکاري ونه سپموي. په خبرپاڼه کې زیاته شوې چې په نورو جوړېدونکو روغتیايي مرکزونو کې به
د نورو عادي خدماتو سربیره د جراحي ماشومانو زیږنتون او مور او ماشوم د برخې 4 ډوله متخصص هم شتون لري چې په لومړي ځل به د یاد ولسوالۍ ولسونه له معیاري خدماتو برخمن شي. درنو اوریدونکو په خبري غړي کې راټول شي مطالب هم دمرول تر بلې خبري غړي لوی لامل شه. د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.